نو استاد حبیب الله رفیع تارکلی وایم ښه راغلاست ورته وایم د ځان په اساس یې البته نو خبرې خو ډېرې وشوې په دې لیکوالۍ کې یو مقوله ده چې د اوله جمله او آخره جمله چې ده دا شروع کولو تړل ډېر سخت دي کله کله خبرې سړي نه اوږدې شي زموږ دا دیني عالمان چې دي د یو کمال او مهارت په دې کې دی چې دوی خو مطالعه ډېر لري د حدیثو زیرمه لري آیتونه په حافظه کې دي دا خبره چې شروع کړي یو لینک ورکړي ماضي سره بیا هلته خو تیار سړک پوخ دی نو ښه سپیډ کې پکې ځي هر څونه مزل چې پکې وکړو بیا د اصلي موضوع پاتې هغه بل کې ډېر معلومات نو زه وثیق صاحب نه او رئیس صاحب نه ډېره مننه کوم چې زموږ د دیني عالمانو په توګه دا موضوع باندې راسره شروع کړه حاشیې ته لاړ نه شول اکثر په دیني کتابونو کې د حاشیه ډېر راغی اصل متن نه حاشیه ډېره سخته وي داسې بیا دش ورکړی هسې هغه زیړ کتابونه چې دي هغه حاشیې ډېر خلک خراب کړي دي نو دوی دواړو نه مننه چې دغه دود یې مات کړ زه خو نه غواړم اوږدې خبرې وکړم وثیق صاحب اشاره وکړه چې استاد چې دی 120 عنوانه کتابونه یې چاپ کړي یعنې څه ناچاپه او د چاپ 120 عنوانه خو دې نه زیات نور خلکو ایډیټ کړي هم دي چې هغه د په نامه نه دي خپاره شوي خو چاپ شوي دي یعنې 80 کاله یې منظمه لیکوالي کړې او هر کال یې 2 عنوانه کتابونه ټولنې ته وړاندې کړي دي نو یو کال یې بې ثمره نه پاتې شوی یعنی یو ژوندی اکاډمۍ حیثیت لري موږ همیشه دا خبره کړې چې استاد رفیع او استاد هیوادمل چې دي د افغانستان کې د کلتور د وزارتونو او د ژوندیو اکاډمۍ په شان په دې تناسب کار کړی نو قدرونه یې پکار ده نمایندنه یې پکار ده اوس بیا 4 کاله مخکې چې استاد ډېر ناروغه و حتی ځینو رسنیو ډېر دردونکی خبر نشر کړ ټولې وځورولو چې استاد رفیع د دې نړۍ نه سترګې پټې کړي خو بیا تدبیر صاحب سره چې خبره وکړه خبر دروغ شو بیا موږ ګڼ شمېر لیکوال راټول شولو موږ د استاد قدرونه وکړو بیا هم په ژوندون کې یو درنه غونډه جوړه کړه ګڼ شمېر لیکوال پکې وو استاد ته د سرو زرو مډال ورکړی د قدرونه وکړه بیا استاد ویل چې زه ناروغه یم بیا ناروغۍ دپاره ځم بېرته وطن ته راځم هغه استاد په خپل ژمنې باندې ژمن پاتې شو ناروغي ته لاړ 4 کاله بعد بیا هېواد ته راغی نو ډېر زیات بې خوشحاله شو نو خو استاد هغه نه وکړی خبر خلکو ته نه ورکړی چې راځم البته بېلابېلو دلایلو له خاطره نو د علومو اکاډمۍ قدرمن غړي چې په دې مسله باندې خبر و استاد عربزی صاحب نور د استاد ارکلي ته ورغله بیا زموږ په ټولنه خو داسې ده چې د مثبتو او د منفي عناصرو یو امتزاج دی دلته نو په شرق او په غرب کې خبرونه خپاره شول چې دا د افغانستان کې داسې حالات دي چې د یو غټ اکاډمیسن یو علمي شخصیت درناوي ته هلته 15 نفره لیکوالان ارکلي ته ورغلي دی ډېر زیات د منفي کلتور او دود په توګه په رسنیو کې باب بیا چې هیوادوال خبر شول ټولې ارکلي ته ورغله درناوی وکړو د استاد باندې اوس هم دومره بیروبار ده چې ټولو خلکو ته رسیدګي نشي کولی نو هغه منفي بابانو دپاره بس یو بل تبلیغ پاتې شو چې استاد څخه دونه خلکو ورځي چې استاد نه سیاسي استفاده کوي یا داسې قیاس کوي استاد خو اصلا یو ملي شخصیت دی ټولنیز شخصیت دی د سیاست نه ډېر اوچت دی د په تېرو 80 کلونو کې یو مستقیم ملي خط لکه پادمان صاحب چې ورته اشاره وکړه هغه تعقیب کړی د تنظیمونو په ګرد و غبار کې د افکارو په تضاد حالت کې د خپل حیثیت وساتي نو اوس ټولنې باندې د حق د ټولنه د زړه کومې د استاد درناوی کوي دا لړۍ به نور هم دوام لري رسالت فرهنګي ټولنه چې د کلتوري مرکز دې کې 3 کسان ډېر زیات مطرح دي چاته به معلوم وي چاته به معلوم نه وي نو یو مسله چې جوړ کړی خو شیطاني مسله نه دی فرهنګي مسله دی نو په دې کې یو جواز څرګر دی چې دا خاموش مجید د پټ ځان نه ښیي او پټ کار کوي او یو عابد احساس دی نو په ټولنه کې چې مشکلات ډېر زیات دي هغه کې سړی عابد پاتې کېدل ډېر اسانه کار نه دی نو بیا احساس هم ورسره ولري لکه مزمل صاحب ورته اشاره وکړه چې هم احساس ولري هم عابدي پرهیزګار وي هم د فرهنګي کار کوي د عابد سړی چې اکثره ډېر کاریګر نه وي او ځکه عبادت باندې مصروف وي که نه نو دی هم عابد دی هم پرهیزګار دی هم کاریګر دی هم احساس لري او ډاکټر صاحب نظیف الله دا بل خاموش مجاهد احساس په نامه سره ډاکټر صاحب نظیف الله شیرزی چې دفتر اداري کارونه کوي نو دا کلتوري مرکز لکه څنګه چې نوم رسالت دی نو رسالت په خپل اوله ورځ باندې ادا کړه دی اوله غونډه ده هم پرانیستونکې غونډه ده او هم په یو بختور کار باندې شروع کړه نو خدای وکړي چې رسالت همداسې با رسالته پاتې شي کوږ وکین نشي چپ او راست خواته انحراف نه کوي
ځکه چې ځینې کارونه اول کې ښه شروع شي اخر کې بیا لږ هغه شي پخه نیولی شي. نو ډېره مننه کوو ټولو نه. نو تدبیر څنګه خو ځانګړې مننه لکه پدمه صاحب چې ولې چا موږ ته وویل چې د رفیع صاحب کارونه ولې ډېر منظم دي داسې چې هغه ورته چا ورته وویل چې دې سره تدبیر ملګری دی او هر کار سره چې تدبیر ملګری نو کارونه منظم وي. رفیع صاحب کارونه چې دي دا با تدبیره دي. نو تدبیر ته د کور ودانۍ وایو د آباد و خاد لري. نورې خبرې خو ډېرې زیاتې دي. نو چې څونه کوو ما ورته وویل چې د اوله جمله او آخره جمله دا چې دا ډېره سخته ده. نو آخره جمله په دې ختمه کوو چې اوس شکر د فضل خدای ده دا اوس چې ګورو د ملت فکري بلوغ ته رسېدلی دلته د بېلابېلو تنظیمونو د بېلابېلو افکارو خلک ناست دي. اوس ټولو خلکو پخواني افکار چې دي خلکو جذبې ښې دي ناستې دي. هر چا یې څه مزل کړی اوس لږ خلک ساړه شوي. نو دغه ملي فکر فرهنګي فکر ملي مبارزه فرهنګي مبارزه چې دې ته اولویت ورکوي. خلک دا فرهنګي کار کې هېڅ ډول جانبي عوارض نشته. دا لکه سیاست او ملاریا ګولۍ نه ده چې یو ځای جوړ کړي بل خراب کړي که نه. دا فرهنګي کار دی چې ته پکې تاوان نشته. نو چا چې دا غونډه جوړه کړې خصوصا دا درې د مثلث غړي چې مې ورته یاد کړه د دې د کور وداني. نو هیله لرو چې دې غونډه ته دوام ورکړي. نو خپلې خبرې ختموو. رفیع صاحب په شخصیت په ژوند په کار دا اکاډمیک بحثونه یې دا ډېر دوام کوي. دې پسې به وروسته مشاعره یې ډېره به خوندوره وي انشاءالله. نو ډېر وخت هم نه نیسم په همدغه ځای به کوټه کې هغه اوس ورته وایي دوه اخترجي ملکجي نه و هغه به یو ته ویل چې ورکې په همدغه ځای اخترجي بل به ولې ملکجي ته اجازت دا بل به شپه مو په خوب. نو اوس داسې شپه په مشاعره ډېره مننه کور وده.